خر او سپی. په یو زمانه کې په یو کلي کې یو دوبي اوسېدلو. هغه یو خر او یو سپی ساتلی و. زه نن ورځ خو تېره شوه، ډېر ستړی یم، اوس به په کلاره اوده شم. وګوره نن بیا مالک ماته روټۍ رانه کړه او اوده شو. لږ ساعت پس په نیمه شپه کې دا خو په کلاره اوده دی، زما نصیب ښه دی، راځه چې بوجۍ ډکه کړمه. ای الله، دا خو غل دی او زما مالک په کلاره اوده دی. خر ډایرکټ سپي ته وینا وکړه. خپل کور کې مغلا کېږي او مالک په کلاره اوده دی. زر مالک را ویښ کا. زه یې ولې ویښ کم؟ هغه سره زما هېڅ پروا نشته. غلا چې وشي نو هغه ته به زه یاد شمه، بیا به زما ډېر خیال ساتي. سپکه نمک حرامه، خپل مالک باره کې داسې سوچ کې شرمېږي نه؟ نو د هغه ایمانداري د خپلې بېعزتۍ دپاره وکړم څه؟ زه یې نه ویښوم. نو اوس به زه په خپله مالک ویښوم چې غل به غلا وکړي او اوبه تښتي. دې مردار خر داسې ښکاري چې نږدې ټول خلک به راویښ کړي. شا په تخته دې ځای نه. دوبي پاڅېدو او کړکۍ نه یې وکتل، خو هغه ټایم پورې غل تښتېدلی و. دې مردار خر زما خوبونه حرام کړل، بې وخته چغې وهي، ده ته به اوس زه مزه وښیم. دوبي لرګی اوچت کو او خر یې ښه صحیح وډبولو. سپي خپل سر خوځولو. دوبي کوتک اوچت کړو او خر یې ښه صحیح وډبولو. سپي سر خوځولو. بې وسه خر، غل خو وتښتېدو، مالک ته خو پته هم نه ده چې تا ولې چغې وهلې. څه ضرورت و زما کار کولو ته؟ ودې کتو د بل چا کار کې کار لرلو انجام.